بلار د مېړنو سره زم یم پښتون د پښتنو سره زم ګلابې پت هسې د پرخې نه یم چې بدن مر د پلوشو سره زم سوچ راغوند په یو مرکز نه کړم هرې تپې ته د جرګو سره زم وای اغیار چې د دوزخ ژبه ده زه به جنت ته د پښتو سره زم حمزہ سفر کے دہ حجاز لنہم زب پختون د قافلو سرزم د صبح سرحد دارالخلافہ پیخور نا پس 100 کلومیٹر فاصلہ باندھے تاریخی در خیبر شروع کی گی دا آغا تاریخی درہ دا چه هر یو غر او هر یو کانی سینا د تیر شوی وختونو د کیسو نه ډکه ده دا کانی د ډیر لوی لوی خلکو د اسونو د خپو سره جنګیدلی دي علی مسجد د در خیبر یو بل پاڼه د تاریخ یو بل پړاو کچری مونگا تاریخی علی مسجد ته د خیبر درې زړه وایو نو غلطه بنوي تاریخی علی مسجد د دې خبرې گواه دی چې هر کله دښمن په خیرنو سترګو دلته راغلی دی نو پړ شوی دی مړ شوی دی او په خپلو وینو کې لت پت شوی دی او تښتېدلی دی لنډی کوتل چې مقامی خلک ورته لواړګی وایي په پاک افغان سرحد باندې اخیری کلی دی دلته شینواری قوم آباد دی په لنډی کوتل تحصیل کې صبرخه افریدی او شلمانی قومونه هم شته لنډی کوتل جلال آباد او پیښور په مینځ کې دی خو د دواړو نه یو چتوالی زیات دی ځکه ورته لواړګی ویلی کیږي چې په لوړه آباد دی او موسم یې هم ډیر ښایسته دی ژمی یې ښه یخ وي او واورې هم پکې کیږي او اوړی یې مقابلتاً ډیر خوندناک دی شینواری خو مونږ یولس ونډه یو او درې تپی یو یوه شیخ ملخیل ده غټه تپه بله خوږه خیل ده بله منڅوکۍ ده نو تقریبا د 50-60 زره آبادی به زمونږ شینوار وي شینواره یو ژوندی ګړندی قوم دی د دوی حجرې آبادې او زړونه د مینې نه ډک دي میلمه دوسته او خوش اخلاقه دي د شعر و شاعرۍ او موسیقۍ سره هم علاقه لري د تعلیم شرح اگرچه کمه ده خو ورځ په ورځ زیاتیږي د ښځو تعلیم د نشت برابر دی شینواری زیات تر خپل ذاتی کاروبار کول خوښوي نوکرو سره یې تبه نه لګي دوی روایتي طور باندې د افغانستان په لار تجارت سره تړلي شوي دي شینواری ډیر امن پسند خلک دي دوی نښتې او شخړې تابان نه خوښوي ډیر کم به تاسو ته چا په اوږه کې ټوپک ښکاره شي او که د چا وي هم نو د هغې وجه به د هغه خپله ذاتي دشمني وي شینوارو له دشمني پالل هم ورځي او د دوست په قدر هم پوهیږي په لنډی کوتل کې د ترقیاتي کارونو ډیر زیات ضرورت دی خو د ټولو نه لویه مسله د اوبو د کمی ده د اوبو کمی دې حد پورې ده چې ځای په ځای په ټیمونو او بیلرو کې اوبه خرڅیږي زمون په علاقه کې ډیر زیات مسائل دي لکه بجلی صحت تعلیم او سرکونه او د ټول نه علاوه چې کومه کنه زمون په علاقه کې سخت تکلیف دی دا د اوبو دی او د اوبو لپاره داسې خاص پروګرام چې حکومت موږ له جوړ نه کړ مخکې به کویان وو هغه کویان هم اوس وچ شو اوبه ډېرې ښکته لاړې بل په دې علاقه کې خلکو تعداد زیات شو ځکه چې مخکې کسان کم وو اوس کورونه او کلي زیات شو د اوبو ډېر زیات مشکلات دي دغه اوبو لپاره مونږ مخکې یو ځل ګورنر فیض احمد خان ګورنر هغه سره مونږ ملاقات کړو هغه مونږ سره وعده کړې وه چې ان شاء الله به تاسو له اوبو دا پروګرام جوړوم خو هغه وعدې به هېڅ پته ونه لګېده
بیا په کوم وخت کې چې بټو سے بچایو بټو سے بچای په وخت کې بټو سے بیا او بو یو عملګون پروګرام مزور کړو چې هغه وب لاندې تور خان سره یو لاکاج لاندې خانه نامه یاد دی لاندې خانه نه وب منظور شو او دلته دی پور یو ځای کې تلاو دی تلاو دا وب راځي او وب څه وخت وي بیا کم شو ډیر زیاتې او وجه دا وسی یو خو بارانونه نو دا وجه وه بله دویمه وجه دا وه چې هغه تلاو نه چې کوم دی کن څومره وب راځي نو سرکاري چوڼۍ راځي پرویر خلق ته دا وب نه میلاوږي او نن سبا خو اوبه دومره زیات مشکلات یې هارون صاحب چې دو دو میله کې خځې په سر باندې اوبه راوړي او بل چې کوم غریب کسان دي هغه په شل روپۍ باندې یو بېل روپۍ اخلي او دا کوم مالداره کسان چې لري ډېرې اوبه لګي دا په شپږ نیم سو روپۍ باندې پی ټینکر اخلي کېدای شي ټینکر تاسو کتلي او دلته چلاږي د اوبو د کمی او د نورو مسلو د تکلیف نه علاوه شینواره یو ژوندی قوم دی د حجرې او د محفل سړی دی په لوبو مین دی خصوصا د فوټبال سره یې ډیره مینه ده او ډیر لوی لوی د فوټبال کلاړیان یې پیدا کړي دي چې پکې د جلال آباد شینواري نه واخله تر هزارو ککای وصیف امتیاز میرو سهیل او داسې نور ډیر بې شماره کلاړیان شامل دي چې په ملکی سطح باندې په لوی لوی ټورنمنټونو کې خپل ځان په نورو خلکو منلی دی فوټبال د فروغ لپاره زما او زما ملګرو بې انتهایي زیاته خواري کړې ده او نن په علاقه کې فوټبال دې ته را رسېدلی چې په ملکی سطح باندې ډېر زیات نوم پیدا کړی که چېرې حکومت توجه دې لوبغاړو له ورکړې وای او هغو ته یا ګراؤنډونه مهیا کړي وای نو نه یوازې په ملکی سطح په ملکوامي سطح به هم د دې علاقې خلکو شهرت بیا موندی وای خو له بده مرغه تر نن ورځې پورې حکومت هیڅ توجه لوبو له نه ورکړې او تاسو ولیدل د زوم میدانونه چې دا بیخي د خاورو ډک د شګو ډک او د تیګو نه ډک دي په داسې صورت کې چې لوبغاړي پیدا کېدای شي که چېرې دغو له ښه ګراؤنډونه مهیا شي نو دا زما ایمان دی چې په مستقبل کې به د دې علاقې خلک د پاکستان او د ټولې دنیا په سطح باندې نمایه شي زه امید لرم چې حکومت به د زوم په اپیل دا ګراؤنډونه مهیا کا د پلیرانو په هغه کې خو د ټولو نه اول نوم جلال آباد شینواری راځي که چېرې زه دغه نوم وانخلم نو دلته به دا سپورټس نیمګړی پاتې شي بیا دویم نوم دلته چې پیدا شوی دی هغه سید محمد کاکای دی او د هغه نه بعد مطلب ہے چې زوم په خوب پلیرانو کې چې هغه ډپارټمنټ ټیمونو لم تللی دی او په علاقه سطح باندې هم ښه نوم پیدا کړی دی خو افسوس دا دی چې هغو له مخکې هغه نه ورکړی اوس اوس دا ډپارټمنټ مطلب ہے چې دوی دا نمایه غور کوي پولیټیکل نظام خو بنیادی نالتی نظام دی مونږه مخکې گورنر سره وی غوښتو خیبر ایجنسی ټوله جرګه په وټ سر کې وی وی چې تاسو اسلام آباد خبرې ختم شوې چې څه شی دلته زمونږ او ستاسو په سلا باندې به وي او په سلا به یې کړو دا درې څلور کاله هغه تیر کړه یې نه سلا چا سره وکړه نه مسلات چا سره وکړه اوس اف سی آر دی دوی اف سی آر څومره هغه خبره خوشته ظالمانه شکونه یا تر کټه کټکه کنه بل د اپیل حق راکه په اف سی آر کې اف سی آر ټیک دی مونږ اف سی آر مخالفت نه کړو او چې دا دوی څنګه چلایي که نه مونږ عادي مخالفت کړو د خپلو مفادو لپاره پولیټیکل نظام مونږ خو دې اوس ګورنر نه دا تمه ده چې راغلی دی چې دا شپ باقیات زاړه ګورنر او د خلکو دا به هم ورکه او دا معامله به په ټولو جلسو کې ټیکه په لوړګي کې د ستمبر میاشت وه 1908 کال و چې د ملک باز میر خان اشرف خیل په کور کې یو ماشوم پیدا شو چې نوم یې امیر حمزه کېښودلی شو ملک باز میر خان د پښتو او پښتونولۍ په معامله کې په ټول خیبر کې یو معیار ګرځېدلی و دی یو کوټلی پښتون و او خلکو به د دوی خبرې په جرګو کې د ټپو او متلونو په توګه استعمالولې
د خو اخلاقو سخا مل مدوسته مهنت او مشقت او سړیتوب یو بے مثال پیکر وو چې आवाज خیبر نه بلکې پټوله پښتونخوا کې خپل مثال پخپل وو نیت هر چا تخو زکه خو با حضور بچا جان سیب فرمایل چې دومره طاقتور روح په خیبر کې د بل چا نشتا امیر حمزه د خپل پلار پینځم زویو دے د بچپن نه یو غیر معمولی صلاحیتونو مالک وو د حافظې دا حالو چې د یو کال چې وو نو هغه خبرې هم ورته یادې وې چې یو ورځ خپل مشر رور یار محمد خان چې یو اولسی شاعر هم وو او د بلخی خان د هغه د مشر رور نه دوه کاله کشر وو یو ورځ د هغه حمزه په خپل اس په شا کینولی وو او حمزه ډیر یریدلی وو او اس یې ټینګ نیولی وو چې کله دوه نیمو کاله وو نو د امیر حمزه مور حق ورسېدله امیر حمزه ته هغه سخته ورځ هم یاده وه کال 1915 کې ملک بازمیر خان خپل زوی امیر حمزه د پرایمری سکول ډنډی کوتل کې داخل کړو دا سکول کیمپ کې دننه د پولیټیکل ایجنټ دفتر په خوا کې یو لویا کمره کې شروع کړی شوی وو په اوله ورځ چې ماسټر صاحب ټولو ماشومانو ته الف بې تی لیکلو نه وویل نو خدای زده چې څه راز وو چې وړوکی امیر حمزه په تختۍ باندې د الف بې تی په ځای د انساني خاکې جوړې کړې او چې ماسټر صاحب ته ښکاره کړې نو ماسټر صاحب پرې ډېر غصه شو او ډېر بې دردۍ سره یې د هغه وهل شروع کړو د امیر حمزه خپل یو عزیز ګلزی چې وروستو جهاد کشمیر کې شهید کړی شو هغه هم په دغه سکول کې د طالب علم په حیث باندې وو د هغه په مداخلت باندې ماسټر صاحب امیر حمزه پرېښودلو هغه ورځ نه د امیر حمزه د سکول نه زړه تور شو او بیا وروسته چې پلار په اسلامي کالج پېښور کې داخل کړو نو د ده هلته هم ډډه نه لګېده پلار چې زه د وخت وم پښتنو ته مې پرې نخوا برنده زمانه وه خو پښتو ته مې پرې نخوا ویلی کېږي چې پښتون شخصیت کې یوه اهمه برخه د نه منلو هم ده پښتانه ډېر په مشکله څوک مني او دا د نه منلو په وجه دوی کې کور په کور لوی لوی خلک پیدا کیږي کمال خبره دا ده چې هم په خپل کور کې بیا څوک نه تسلیموي خو دا کلیه د امیر حمزه خان شینواري په کیس کې بالکل غلطه ثابته شوه هغه چې څنګه نور بې شمېره میدانونه فتح کړل دغه شانې د پښتنو زړه هم فتح کړو په سکول کې اوله ورځ د انساني خاکې جوړول هم د دې خبرې علامت وو چې هغه صرف په ټکو حکمرانی کولو له نه و رالیږلی شوی بلکې په روحونو باندې حکومت کولو له راغلی وو او بیا چې کله یې ټکو سره مشغوله شروع کړه نو د غزل پلار ورته وویلی شو چا ورته د سړو سړی وویل چا ورته د پیړو سړی وویل چا ورته د غزل شهنشاه وویل او چا ورته د غزل پلار او بیا چې کله خبره د روح شروع شوه نو چا ورته عارف وویل چا ورته ابدال وویل او چا ورته ولی وویل ما حمزه ځواني چکړه پیدا په خپل غزل کې ما حمزه ځواني چکړه پیدا په خپل غزل کې زوړ کشم زه خو زړېدو ته مې پرې نه خوا د ستمبر 1908 کال نه واخله تر داغه د وفات 13 فروری 1994 پورې داغه د ژوند ټول سفر دومره خوږو نه ډک دی چې هیڅوک یې هم په خوږو نه مړیږي په دې اوږد سفر کې حمزه بابا بې شمېره منزلونه سر کړل بې شمېره وطنونه یې راپیدا کړل بې شمېره سړي یې جوړ کړل
کرسیدم نرسیدم اتما پا هر منزل باود ریدم اتما سخو دی ویل خوبیا دی سونه ویل زپ مطلب ورسیدم اتما ستا اننگو تا رسیده گو گران زلک اوخ که بهیدم اتما دا سباستر گشو مستا پا نظر فناکی دم خو خندیدم اتما پختنی هود دا محبت شو پا کار تو غرزیدم پاسیدم اتما فخر العلماء والاولیاء حضرت خواجہ سید عبدالستار شاہ بادشاہ جان رحمت اللہ علیہ هغه شخصیتو چاچے امیر حمزہ خان شنوری نا حمزہ بابا جوڑ کو استاد گدائی نو چور پورے شو خیر کدہ حمزہ آغا خانی لاڑا دا بادشاہ جان پا حکم حمزہ بابا پا نلو سوا دری درشم کے اردو پا زائے پختو کے شاعری شروع کرا زکا چے بادشاہ جان تا معلوم ہوا چې پښتو د حمزه په انتظار وا سید ستار شاه بچا په ولسمه ذلحجه کال 1208 هجری کې د میرانو کلی ضلع هزاره کې د سید برهان شاه په کور کې پیدا شو دا غوی مرشد حضرت خواجه شیخ محمد عظیم چشتی رحمت الله علیه وو چې دا غوی مزار د نړانو می کلی کې دی چې د آزاد کشمیر تحصیل مظفر آباد سره راځي د چشتیا سلسله چانو دا هغه بې مثله ولیدې او د هغې د مثال په طور باندې داسې و چې خواجه غریب النواز کې د حضور بچان صاحب یو نوم په جنتي دروازه باندې دا قدرتي لیکلی شوی دی هغه نوم چې کوم ظاهرین دار شي نو د هغه دا دغه کیږي بل یو نشان به خواجه بختیار کاکی رحمت الله علیه د دلی نه پیدل وړو څه د پاسه 300 میله لار ده سو وخت چې د خواجه بختیار کاکی رحمت الله علیه وصال وشو نو اوه سوه کاله هغه نشان بند و اوه سوه کاله به حضور بادشاہان صاحب ته هغه نشان ورکړی شو I'm
بیرته استاد زړکی کای کړی دی سترګې دی حمزه دی بے نواز دا او لکه څنګه چې تاسو دا دغه تپوسو کو چې چا تپوسو کو دی حمزه بابا نه چې موږ ته حضور بچان سیو سر کرامت نه کوي داغه نه غټ کرامت غټ کرامت زی مزه وته تاسو بیان وکم څنګه چې داسې یو دغه نه دومره تعلیم زمانه زمانه زما شان ته د هغه یو ادیب یو شاعران هغه جوړ کړل پیدا نه کړ جوړ کړل نو دغه هغه په زیات څه نشو ویلی د حمزه بابا هغه ټول ختم کړي دي هر څه نو رازا چې یو جوړ کو جونګړه په ځنګل کې دا د حمزه بابا هغه شاهکار نظم دی چې په ډېرو ژبو کې ترجمه شوې ده او اوسه پورې دې خلک نوې نوې معنی راوباسي مقام دی د هغې اوسه پورې اړو تعین دی چې د هغې مقام ته مونږ رسېدلي نه یو چا پې اړو کار نه دی کوي چې مونږ حمزه وپېژنو او څومره یعنې حمزه شاعر و حمزه فیلسوف و حمزه صوفي و حمزه پښتون و پښتون کېده اسانه خبره نه ده دا خبرې خو پرېږده چې حمزه څه و حمزه پې وته خو ډېر وخت غواړي څه ځای د حمزه د غزل ته وایي چې غزل پلار ورته وایي یا غزل بابا چې وایي یا د حمزه چې خپله وایي څه شوې د پښتو غزل ده ځوان زه د بابا کړمه د حمزه غزل ته هم مونږ ته اوسه نه رسېدلي مونږ اړو پرې پوهېږو نه ما په خپله د حمزه نه دا سوال کړی و په کابل کې یو شعر دی زه همیشه وایم لطافت د ګډون په وخت معنی شي ښکاري حسن چې د عشق نه نفور دی په دې باندې کتابونه لیکلی شي که اوس ما سره وخت وی ما تاسو دې تشریح کړې وه چې عشق لطیف جسم دی حسن لطیف جسم دی لکه فرشته لطیف جسم دی جنات لطیف جسم دی چا نه دل لري که نه جسم شته عشق اوسه پورې چا نه دل لري عشق چې کثیف جسم ته داخل شي یعنی انسان جسم الله ته وایي چې عاشق دی بیا هم عشق خو نه دی که نه اسم دی عاشق اسم صفت دی حسن اسم دی حسین اسم صفت حسن هیچ چند دل لري چې ګور کې داخل شي نو خلک یې وویني د کثیف جسم کې داخل شي که نه خپل لطیف جسم کې نه دی لطیف جسم د لطیف جسم سره نه شي ملاوېدی
کثیف جسم د کثیف جسم سره ملوي دی شي لہذا اس کو حسن دوارا دا سے لطیف جسم دی چی پا فیتری تو بند آغاز یو بس سر میرا ویلین شی و خلق وہی چی کاری دا سے چی کاری حسن چیزا اس کا نفور دے اس پا دیکھ کے کہ انہیں زر پا فلسفہ کے زمان ہے دا حمزہ چی آغا انہیں اول زر باندے دا دنیا پا ٹھول لٹریچر کے حمزہ اول سرے دے چی دا مضمون ٹچ کرے دے یعنی کلا چی دا عشق لطافت ختم شو کثافت پکې راغی نو عشق هېڅ پاتې نه شو کله چې د حسن لطافت ختم شو کثافت پکې راغی نو حسن حسن پاتې نه شو وی دې د وعده نا د وفا راغلې نا وی دې د وعده نا د وفا راغلې نا یار مې سبا وای او سبا راغلې نا یار مې سبا وای رکھ لینا بوئی دی دوا دینا وفا رکھ لینا بل دی اشنا کلا دے انکار لہر فجوا ولی دی اشنا کلا دے انکار لہر فجوا لامی پخل حرف دا مدا راغ لینا رے لامی پخل حرف دا مدا راغ لینا رے یار میں سبا وائی سبا راغ لینا یار میں سبا وائی سبا راغ لینا کوئی دی دوا دینا وفا راغ لینا حمزہ بابا سمر لوئی شاعر ہو دا خو ٹولی دنیا تے سرگند دا ہو ڈیر کم خلق بدام دینا خبر بھی چی حمزہ بابا ڈیر ستر سڑے ہم ہو ڈیر ستر انسان ہو او پا انسانانو کے دا سی انسانان ڈیر کم پیدا کی حمزہ بابا سر زمام ڈیر امین دا ولی چی مام دا حمزہ بابا غیگا لی دلی دا الحمدللہ پا دیز فخر کوما ستاپ اننگو کے د حمزہ د وینو سر دی ستاپ اننگو کے د حمزہ د وینو سر دی تشوی د پختو غزل ازوان زد بابا کرم تشوی د پختو غزل ازوان زد بابا کرم اس کا ما حمزہ تا پخل نوائی نو ساشی اس کا ما حمزہ تا پخل نوائی نو ساشی سیدر بار پتھر اکیور سیدہ دی غزل پا والا باندی چی حمزہ صاحب تا ہر خطاب او ہر لقب اور کرشوی دی اگا پا اگا باندی کم دی اگا دی پختو غزل د پختو د غزل دومره لوی خدمت کړی دی او پختو غزل داسې مقام ته رسولی دی او په پختو غزل کې پښتني ژوند پښتني کړوړه او پښتني نفسیات داسې ځای کړی دی چې دغه د حمزه صاحب نه مخکې هم چا نه دي کړی او د حمزه صاحب نه پس هم لا داسې څوک نه دی پیدا شوی چې هغه پختو غزل ته دغه مره دغسې رنګ ور
پدے پچان راضی چاند تا خمش پدے پچان راضی راش پہر چاہ خطمان راضی راش پہر چاہ خطمان راضی تاج سباؤں پڑو سبان راضی پختانا پدے سیسلہ کی خوش قسمت ہے دی چھے پختو ایجب آدھا پختو لکه جما دستاویل پختو ډیره زړه جبه ده د دې امیر کروړ د دې ډومبه شاعرو دا لیکلې شاعر یادوم نه لیکلې نه یادوم امیر کروړ د دې ډومبه شاعرو هغه د نن نظر کاله مخکې تیر شوی دی چې په دغه وخت کې نه په اردو کې شاعر ملاویږي نه په فارسی کې ملاویږي نو حمزه دا د غزل دا روایت د شعر دا روایت رو رو را روان په مختلفو دورونو کې مختلف دغه ترقی کوله چې حمزه بابا ته رسیدو حمزه بابا باندې پښتانه ولې متفق شو چې دا د غزل پلار دی د غزل شهنشاه دی د هغې وجه داره چې پښتنو داسې غزل نه و لیدلی حمزه بابا غزل داسې خپل کو چې زما خیال نه دی که په دې باندې څوک دا ګومان وکړي چې دا بیا د بل ځای نه اخیستی پښتون غزل یې ویلو حمزه بابا هم پښتون او پښتو له زور ورکو خو مغه پګړه یې پکې یاده کړه جرګه یې پکې یاده کړه بلکې زمونږ ټول روایت یې پکې ځای کړه په بل فیلډ کې دې ماته څوک وښي چې پښتانه په دې خبره متفق شوي چېره دا سړی په مونږ ټولو کې اول دی په غزل کې ولې ویل پښتانه مجبور شو په دغه دور کې د بابا نظریتي مخالف هم وو د بابا ذاتي مخالف تعصب به وي او دا په شاعرانو ادیبانو کې خو دا عصري دا چشمک هم ډېر وي خو د بابا غزل دومره جاندار و او دومره لوی غزل یې ویلو دومره اعلی یې ویلو چې هیڅوک هم ورته ټینګ نه شو هر سړي ویل چې د غزل پلار دی بل دا دی چې پښتانه په خپلو اقدارو کې بدلون بالکل نه راولي خو بابا په پښتو غزل کې د پښتنو اقدار جوړلی دي او نوی اقدار یې ولا ورکړی دي بل دا دی چې تاسو به حیران شئ چې په مینه کې خو پښتو نشي کېدی بالکل په جنگ کې پښتو خوشحال بابا پښتو کړی خو په جنگ کې کړی ده په جنگ کې پښتو اسانه ده په مینه کې پښتو ډیره ګرانه ده حمزه بابا په مینه کې پښتو کړی ده چې ستا ناز مې پښتو اخلي خو غرور زغملی نه شم دا یو مې په سر سترګو خو دا بل به پکې نه وي سپینه وینا دې سر په تلی وایا سرپ تلی وایا وخت خفی لاړ جلی جلی وایا نورد نبی کړي یاری پماتی نورد نبی کړي یاری پماتی زما خیال دی چې حمزه بابا ته چې کوم خطاب ورکړی شوی و دا د هغه حق و حمزه بابا چې په شلمه صدی کې چې هغه ته مونږ یو جاینټ ویلی شو د غزل شهنشاه ورته ویلی شو هغه چې په شلمه صدی کې په غزل کې کومې تجربې وکړلې هغه چې غزل څومره پراخه کړه د غزل لمن یې څومره ارته کړه زما خیال دی چې په دې صدی کې خو مونږ دا توقع نشو کولی چې داسې بل حمزه به راشي اصل خبره ده چې هغه د تصوف ګران نه ګرانې پیچیده مسلې په غزل کې دومره په اسانه راوستې لکه ته چې ما ته وایې چې ما نه ځان قربان کړه ځان له ځانه څنګه قربانۍ کې زه حیران یم دومره په اسانو الفاظو کې تصوف ګرانه مسله بیانول د حمزه کار دی بل خبره ده چې هغه په غزل کې چې کوم پښتون هغه چې مونږ ورته وایو فلسفه د پښتنو کومه چې خوشحال خان خټک شروع کړې وه او د باقاعده یو شکل هغې ته ورکړه زما خیال دی چې دا بل چا نه ده کړې او بیا صرف د پښتون فلسفه نه هغه علامتونه چې هغه کوم استعمال کړي دي هغه علامتونه چې کوم دي بل چا په غزل کې په دغه دور کې نه دي استعمال کړي ورسره چې هغه کوم سنتونه په غزل کې راوتلي دي او کوم هغه تغزل دی زما خیال دی چې بل څوک خو سوال نه پیدا کېږي چې داسې غزل دغه په غزل کې راشي یا زما چې څومره دغه مطالعه کړې ده هغه دا چې هغه په شعر کې د غزل په یو شعر کې اوله یوه خبره کړې ده بیا دویمه مسله چې راوړې ده هغه دلیل یې پیش کړې یعنی د هغه په غزل کې چې کوم هغه یو استدلالي کیفیت دی دا هم د بل چا په غزل کې نشته حمزه چې کوم غزل شروع کړی و هغه غزل خطره ده چې حمزه سره ختم حمزه بابا یو ګڼ اړخی شخصیت لرلو داغه د شخصیت مختلف رخونه وو چې پاغه کې یو دلچسپ رخ دا هم دی چې هغه سپورت سره ډیره زیاته دلچسپی لرله حمزه سب یو ډیره لویه هستی وه
او خ شاعر خ ادیب خ حکیم او خ کیمیاګر د تو خاصیتونه په دغه کې د لوبو خاصیت چې و د سترنګ ډېر زیات خوښو او دا سترنګ به د چې اول به د ناظر سره کو ناظر استاد سره ا بس تقریبا د ماخام به راغی ماخوستن منځ نه پس به دوی په حجره کې سره شروع شو تقریبا نیمه شپه به تر ناظر سیب ته خیبر استاد به راته د جم نه او چې بیا به دا دواړه نه نو نور څوک به یا ځان لیا او ته ول زما به ورسره شپې وې ډېر تفته کې به ما دوه درې شپې وې ورسره نو ما ته به وي چې اسیره راځه چې سترنج جوړ کړو خو زه به په سترنج کې کمزوره وم ډېر زیات خو بیا به هم هغه ده خپله هغه کوم شوق چې و که نه زما سره هم پوره کاوه نو ما به سترنج ورسره شوري کړه او چې زه به پټ شومه که نه نو ده به دا خبره راته وکړه او ډېر به خوشحاله شو او په مینه به خبره وکړه چې ته سیره د زما سره سترنجی او تریلی کوي نو هغه چې سترنج کیل به یا د خیبر لیا د ناظر لیا د بل چا نه وګاټم نو دی به ډېر په خوشحاله ده د سترنج په بابت کې دا کار و بل د یو شای ډېر خوښ و چې دا یوه یوه روپۍ لیا اته اته آنې څلور څلور آنې په هغه وخت کې دا نورنګي به د ډېره خوښه وه اول خو به په خپله حجره کې داسې ډله سپینګیري وله راله خو ډېره بالته نه و دی به د معروف خان اکرم خان فاروق شاعر پورې د ملایانو د غنی خیلو هغه کلي له به دی په کال کې داسې یو څو شپو له ته اول ته یو څو سپینګیري نور هم و لکه په کې عنایت خان نومېده یو او نور نامې زما نه هېر شوي دي دا غونډه ډله به وه څلور پنځه کسه او تقریبا دوه شپې درې شپې به یې کړې اولته به یې دا څلور آنې اته آنې روپۍ روپۍ دا نورنګي به یې کړه خو بیا به چې پیسې وګټلې او په اخري کې به پورته کېده پیسې به بیرته سره ورکړې پرېږده چې لوزونه د دروغو د رښتیا کوم پرېږده چې لوزونه د دروغو د رښتیا کوم کراته سبا سبا کوت به بېګا کوم کراته سبا سبا کوت به بېګا کوم پرېږده چې لوزونه د دروغو د رښتیا کوم پرېږده چې لوزونه تسبین ما خالو نشمار مزگار نیم لای تسبین ما خالو نشمار مزگار نیم و پری دال و تبا دس پوگ میں پلور بیا کم پری دال و تبا دس پوگ میں پلور بیا کم ترات سبا سبا کوز ببے گا کم ترات سبا سبا کوز ببے گا کم پریت چلو جنا تکرو مدر کیا کم پریت چلو جنا حمزہ بابا دا یو خوک شخصیت مالکو هر یو تن چې یو وار هغه ته نږدې شوی دی نو بیا د هغه شوی دی دومره زیات مینهناکه خوش اخلاقه وو چې مخالفینو به یې هم د هغه د ښو اخلاقو او د ښو عاداتو اعتراف کولو د ماشومتوب نه تر دوی د وفات پورې موږ مشاهده کړی دی نو هغه ډېر اوچتو اخلاقو انسان وو مونږ په یاد داسې خبره نه پیښه شوې چې هغې نه مونږ دا اندازه ولګوو چې بابا یا چا سره زړبداوای راغلی یا یې څه داسې نور اختلافات ښکاره کړي وي بلکې اکثر مخالفینو سره هم د هغوی رویه ډېره ښه وه او د انسان په حیثیت هغه ډېر د ښو اخلاقو خاوند و خارت دے دلم داخل بید دے شرط شی خارت دے دلم داخل بید دے شرط شی خارت دے دلم داخل بید دے شرط شی
یالی چوایم دروازه رات بیرتشی یالی چوایم دروازه رات بیرتشی هارت دیدلم دا لبید دی چرتشی هارت دیدلم دا لبید دی گلانو رنگ نئی لری زکا زما اوخ کے دا گلانو رنگ نئی لری یا لیچ وائم دروازے رات بیرتشی یا لیچ وائم دروازے رات بیرتشی خارت دے دیلم دا خیل بید دے چرتشی دا غزل لمن چی دیر مود تشوا بے وسا و بے کسوا دا حمزہ بابا پراتلو سرشتمن شوا حمزہ بابا د غزل لمن د نوې استیارو نوې تشبیحات او د سوچ خیالاتو نه ډکه کړله په زاړه جام کې نوې شراب واچول غزل ته نوې معنی نوې لارې او نوې منزل ورکړو غزل ځوان او ودان کړو نو ځکه مونږ اوس وایو چې پښتو غزل هم ځوان دی او د غزل بابا هم گپ وادن شدا چل دے لکھ پختن شدا چل دے چل دے ٹنگ پوادن شدا چل دے لکھ پختن شدا چل دے لکھ پختن شدا مراد شینوارے د لوی پلار لوی زوی لوی غزل گو شاعر او ستر انسان مراد شینواره په پښتو ژبه کې د آزاد نظم سرخیل هغه د حمزه بابا باره کې وایي خبر زده چې هغه کته شاعری ته لره کړې او اسې یو ساده سړی وګڼه نو حقیقت دا ده چې بابا ډېر ساده دل او ډېر ساده سړی و هغه چې څومره شاعرۍ کې د هغه پیچیدګي وه عمره په هغه کې په عام ژوند کې ډېره سادګي وه چرې هم زما نشي یا چې مونږ یې والي یو یا یې سزا راکړې ده دا کار کړه یا دا مه کړه هیڅ شي سره کار نه لا په ساده سترګو کې دې لا پېژنم پساد سرگو کی دکھلا پی جنم پساد سرگو کی دکھلا پی جنم ہر سد پی جنم چتا پی جنم ہر سد پی جنم چتا پی جنم وی پساد سرگو کی دکھلا پی جنم پساد سرگو کی دکھلا پی جنم Thank you.
شامل پکیوت ہم سئی یا شامل پکیوت ہم سئی سخ پہر سکیخ کلا پی جنا سخ پہر سکیخ خدا پی جنا حسد پی جنم چتا پی جنا حسد پی جنم چتا پی جنا پساد کرو کتا پی جنا پساد کرو کتا پی جنا بسم اللہ الرحمن الرحیم دی اٹھاون دی ستاون اوردش پیوی سے مو دے حمزہ صاحب غزوونے کتو پاگے کے دا مصر مول وستا دے دا شیر چیا وائی اغیار چی زم دوزخ جبالا وزم جنت تر پختو سر ازم نو ما تا مرگر ہووی چی دا سی آئی ما وطاوی چی دی تا پوس با بیا دے اغن وہ کو خوچ زم پخپلا ویر شم تے یقینو لارا چے نبا و ریس پاکی تیرا وو ندوا اوزا لوار گیتا لارا اوز دے حمزہ سے امسارا دے مالی دل امدارا بیلی دلو او پریگ دا چی لوزنا دا دروغو دی رختیا کم پریگ دا چی لوزنا دا دروغو دی رختیا کم تیرا تا سبا سبا کواز ببیگا کم تیرا تا سبا سبا کواز ببیگا او پریگ دا چی لوزنا دا دروغو ¡Chica!
در هی زما دو خونا کلی او وایا کنا سمر مشتری در لپیدا کم وایا کنا سمر مشتری در لپیدا کم تراتا سبا سبا کواز ببی گا کم تراتا سبا سبا کواز ببی گا کم او بریگ چلو جنا تدرو بودی رکھتیا کم بریگ چلو جنا دالا کوٹی یو دی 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 شکل مانی بوت نوی ملمستی نو بیا انټرویو ته شروع کا وته وی چې د خیبر په شاعرانو کې تاسو خو وخت نو حمزه صاحب وته وی چې خاطر کنه نو هغه وته وی چې نظر خو دې پرې خو هغه وته وی چې نظر خو می خوره ده یعنی دائم د کمال خبره او کچ اوس فرض کا چې خاطر او خل نو خی وکړو کنه او که نظر خل او اسه مو وی چې خوره په کوټه کې یو هم د دې سلطان محمد صابر سره که نه او ما ورته په هغه ځای کې وویل چې جناب علي چې ما دا خیال چې یو کتاب په تاسو ولیکو وینوم به یې څه وي ماینوم به یې زه او حمزه وینوم خو یې ښه دی دا مو د کوټې نه دا نوم خوښ کړه چې بیا دلته رالو طاهر بخاري صاحب چې په هوښیار باچا مشهور دی د موم د هغه مورید و د حمزه صاحب وایي ته هم دوست وایي موم دوست و ورته مو وایي چې دغسې چل دی او ته یوه سوالنامه جوړه کړه نو بیا یې د زه او حمزه سوالنامه جوړه کړه او هغه مو تر افغانستانه خیال دی او په پاکستان کې موم تقسیم کړه هغه چې هغې جوابونه راتلو په هغې کې د ما سره مرګری مرستیال یاد به ځکه کچھ اوسته نه ګلاب شیر نامه یو ډېره ښه ملګرتیا یې زما کړي چې خط به رالو هغه ته به سړي ته به یې جواب ومې ورکول یا مقالې چې رالېږلې به یې Thank you.
شوه ده عنوان ده کتاب زو حمزه کئی خیر شوه ده عنوان ده کتاب زو حمزه زو حمزه پا دی سا بویا چه تو حمزه کتی نو مخلی نو تبم یه چه زو حمزه خواه حمزه علف حمزه مزره حمزه نامد سڑی او رو لگه لازم ملزوم لکوا خو حمزه وتا چ صفا وکړو صفا ناراضي تا چ صفا وکړو صفا ناراضي راشي پارچا خپل ناراضي راشي پارچا خپل ناراضي تا چ صفا وکړو صفا ناراضي تا چ صفا وکړو تخیل دا تغزل لرم ما تا دے حمزہ دے باری کو خبر یاد دی حمزہ حسن خزان پمخا واخست اس بگل غندی غڑی کی زمانینا نو جالی چھ بلبل فانی بہار لرا کنا جالی چھ بلبل فانی بہار لرا کنا خاندی چھ گلونا موسیقار لرا کنا جالی چھ بلبل فانی بہار لرا کنا خاندی چھ گلونا موسیقار لرا کنا پیخور خار کے حمزہ بابا ڈیر وقت تیر کڑے ہو زکچ پیخور خار دا ثقافتی او ادبی سرگرمیان و مرکز ہو اغوی محل سخی شاہ مردان کے خپل خاندانی کور لرلو آسیا گیٹ محل بازرکان دا پیخور خار کے دا حمزہ بابا آغا کور ہو
چې هغه په ډېر وخت تیر کړو داغه د پرده کول نه پس دا کور داغه عزیزانو بیا خرڅ کړو او نوی مالکانو پکې د نوی وخت د نوی تقاضو مطابق په تعمیر کې تبدیلی راوستله د دې ځی خلک اوس هم حمزه بابا یادوي حمزه سے بغیر زیدو دا غیر زیدو زدا کی مشدی موږ سره ډیره مدته تیر کړی دا بچپنه مو سره هغه شی دی ز حکومت ستا یو خچ کم صاحب وخت قرب دیو تا هغه کوم اپیل کوم چې دی خدای حمزه بابا کال پروگرام کول پکای دی مشاعره و د څلوېختې په مناسبت باندې نو پاره کې د ماسوتن مونږ تابع چې کسانو څو خړه نو بابا وې چې ز مونږ کړم حالان کې په دغه وخت کې بابا ډېر زیات کمزور و نو ما د منځ د زی پورې بوتلو نو ما سره دا غم چې بابا به وسلته مطلب دا چې په کومه طریقه مونږ کړه خو ډېر زیات کمزور دی چې مطلب دا چې ما غې واخلشته ما روان کړلته نو چې منځله لاړو ولته یقین وکړه چې ما ته بابا په خپل خوله باندې وې چې ترا تکینه او بس ما پریده حالان کې زما یقین نه کېدو حضور تکیناستم او بابا شکوندا کنه د خپل منځ تابع وکړه او واغه د مخصوتن حرکت منځه په داسې انداز باندې وکړ لکه یو ینګ کس یو ځوان زلمه سره چې څنګه منځکا هغه منځه ختم کړي چې زه کله د پنځله سو شپارس کالوم نو تذکرہ ستاریہ چې دا غی انتساب زما والد صاحب مرحوم له ورکړو بابا حاجی غلام سرور خان شینواری لا چې هغه نه یوازې هغه چې په حضور بادشاہ جان صاحب کې جمعات جوړ کړو علاوه دا غنی په تذکرہ ستاریہ کې د دسر ډیر مرحوم په ډیر تعظیم او احترام مې ته پښتنه وکړه ما وی چې اې د پښتني ادب عظیمو سټو او دا سه پزیر چې تاسو ګورئ د خیبر درې ته داسې پزیر چې تاسو ګورئ د خیبر درې ته داسې ښکاریږي د اورنګ یا د فرنګ د لاسه بیا د خوارانو پښتنو ته څه بلا پېښه ده میرزا خان ما ته ډېر په مینه مخ راواړولو راته یې وویل اے نادانه ته خبر نه یې څه د کوم غزل بنیاد چې ما پدر چاودون اخو نن دې مې فلتا بلها غزل پلار را دي دا غي مثال اوس ما ته معلوم شو چې دا یو عظیم خوګ دریاب دی چې هغه نه سوخ خپل تن نه ماته ای او سوخ ته خپل پټي او چمنونه آبادی او سوک پک میوی او گلونه کری مختلف خلکو دار چا خپل ذهن دی چې څه د دریاب نه حاصلی په غاړه د ناستی داخلي شناوري زما دا خیال دی چې لا سوک نشي کولی ا ډیر جور دی وخت واخلی ډیر وخت واخلی د حمزه صاحب په سلسله کې زبا دا غی صرف یو شعر ویم چې دا د تبرک ما خبره کړې وه چې څومره په ما ګران دی د آشنا دیدن لاړم اوس راغلم اوس بیا زما دا ډېر ښکلی شعر دی ما ته څه نه یادیږي خدا د حمزه صاحب د شعر د سادګۍ جامعیت یو گرفت طاقت دی چې په ما یې خپل ځان سید طاهر بخاری چشتی نظامی نیازی د حمزه بابا خلیفہ او جانشین دی دا غوی تعلق د چوټه لاهور د ضلع سوابه سره دی اغوی په کال 1918 کې د حمزه بابا نه په چشتیه سلسله کې باید اخستی و
اغوی د بچا جی او د خیر بچا بونو منو باندې شهرت لري. بچا جی ته دا اعزاز حاصل ده چې د تصوف په موضوع باندې د حمزه بابا دوه عظیم کتابونه تجلیات محمدیه او تذکرة ستاریه دا دوه کتابونه د پښتو ژبې نه اردو کې ترجمه کې دو اعزاز بچا جی ته حاصل ده. تو میرے خیال میں وہ زیادہ تر جناب افلاطون سے متاثر تھے, اور یہ میں اس بنیاد پر کہتا ہوں کہ جناب و قبلہ حمزہ بابا حضرت افلاطون کے عالم بالا یا عالم مثال میں موجود حقائق اشیاء کے نظریے کو درست تسلیم فرمایا کرتے تھے, اور وہ اپنی عام محفلوں میں بھی افلاطون کا یہ حوالہ دے کر فرماتے کہ افلاطون نے بالکل درست کہا ہے کہ کوئی بھی آدمی کوٹیشن کوئی بھی آدمی 40 برس کی عمر تک پہنچنے کے بعد ملحد نہیں رہ سکتا, چاہے وہ زبانی طور پر اس کا اقرار کرے یا نہ. پاتلسم فروری کال 1994 کے حمزہ بابا دی فانی دنیا نا پردہ اکڑلا. داغوی مزار داغوی ابائی وطن لوالگی خیبر ایجنسی کی دے روزانہ ایک گن شمیر خلق د نړۍ د مختلف کوټونو نه زیارت دپاره راځي. په پښتو ژبې او ادب کې چې کوم خدمت حمزه بابا کړی دی د هغې له کبله به ټول پښتانه هغوی ټول عمر یاد ساتي, تر څو چې په دې دنیا یو پښتون هم موجود وي د حمزه بابا نوم به هم موجود وي. ما حمزه ځواني چې کړه پیدا په خپل غزل کې, ما حمزه ځواني چې کړه پیدا په خپل غزل کې, زوړ که شومه زه خو زړېدو ته مې پرې نه خوا. د حمزه بابا نه پس د باچاجي غوندې د هغوی ګڼ شمېر شاګردان او موریدان د پښتو ژبې خدمت دپاره ځانونه وقف کړي دي او د حمزه بابا په ټاکلي لار باندې روان دي. د عالم په رنګینو کې دغه برخه د سړي ده, د عالم په رنګینو کې دغه برخه د سړي ده, کله وایي چې ګرمي ده کله وایي چې یخنی ده. عشق تا د یار باڼه کړل د غنچې هسې حمزه تا, کویل ورته هوس پا چې پنجره د ازمري ده. پل پیر مرشد باچا جان ورته وفرمایل چې میر حمزه ته اردو شاعري پرېږده. ولې حضور ځکه چې کم اهل زبان دي کنه نو هغه مقام ته په اردو کې پیدا کولی نه شي, لکه جگر مراد آبادی دی, جوش ملیح آبادی, اقبال و د هغوی خپل مقام په اردو کې هغه مقام بابا ته هیچ چیرې نشي حاصلی دی. یو دا به خلکو وایي چې یاره پښتون دی, دای پکې غلطي کړې ده, په هلته پکې دا کړې ده. بابا باچا جان ورته لار سمه کړه. اوس تاسو وایئ چې ورته هغوی وفرمایل چې پښتو کې کوه, دې کې به انشاءالله چې تا نه ډېر لوی سړی جوړ شو. څه چې پیر ویلو رښتیا राजा छे वजूलक जुंगड़ा पसंगल के राजा, छे वजूलक जुंगड़ा पसंगल के राजा, छे वजूलक जुंगड़ा पसंगल के राजा, राजा राजा سچ د وصال جوړ دنیا کرپ دنیا کی